शुक्र अलहमदुल्ला, बिल्कुल ए वन, बिल्कुल ठीक ठाक। तरुसा पूरी मतलब दारे चे सिंगा तखकारम خرات اخکار اسم چای سه و ډیر خرات اخکار خو خوخم نو د ټولي دنیا به خوخم بالکل د ټولو پښتنو خوخي اسماعیل شاهد صاحب او وی درې دې ښکاله مې استادی کړه سلوي غزر تانې مې اخو او دوه دې ښکاله مې ذاتو کړي او دې سلوي ختانې مې خګولي زه ګورې مجرم د پوندو نه پیژنم مجرم د پوندو نه پیژنې صحیح ها او اسماعیل شاهد صاحب وینې بشناس صاحب زما پیلار په ما باندې شادي نه کوي پیلار ما باندې نه جوړې دي کی تا باندې نه جوړې دي به به باندې کی شکایت کوم چې پیلار ما باندې چې په ور کو نو هغه شادي شوه دا څنګه چلله نو ما ما پیلار ما باندې شادي کوم زه به شادي باندې کوم پیلار او چوب نستا بیڑی باندې چپ ما باندې شادي کو نو ما سه دنیا باندې پتا وګوا ستا بیڑی باندې چپ و چوب نه شادي باندې پرېدا نو نو پیلار ما باندې ما شادي کوم ما باندې شادي کوم ښا شادي شادي لا نه شوي قابل اسماعیل شاهد صاحب آغا ګلبالی مولا دی په دې وچ سرطان در ارتا و تا خو مولا خبیره کنه خو چې دا واز د ته وکم پر منډ کې کنه ته دا چی شي کنه د خدای په د پاکستان خو چې پیسې وګورې نو خارخ در باندې ولګي او بابا چې مالا پکه چې کوم نه پیسې راو چې خو واز د ته وکم نو بیا دې پات نه لګي چې چیتا ورکی چیتا نه چیتا ګرځي ای مولا دی په دې وچ سرطان در ارتا و کا او بل بندلی ماما کردارونو کو ډیر دی بندلی ماما بندلی ماما هغه چوپانه به ورته راغله چوپانه یا اودا کې کلی کنه ګوره زما خبره راغله کې کنه دغه خبره کوم کنه او دا ته خبره کوم کنه ته ول زما ور کنه دا دغه وطن کرا ونه کنه الته می او سندر چپی چی چو چم چا کوچی چمبو چی چو مچی نا کو چا پا چا کوچی چمبو چی می چکوری ما چکو تا پوچی ډیر خډیر غیظ ماشا ایسه ډیر کردارونه تاسو کړی دی پای کې د پولیسو دنیا کې او زب مالې دا ګور دا بیلې دا داسې ځای و چې کد اولدارو نو هغه دا ولدا د دوی شکایت مې ساتو کړو چې څلوي ختانې مې کوي چې کولې مو زم د پوندو نه پیژن دا بیل شي بیا چې کوم دې نو پکې ولې مولا اتانه ولې مولا دا مولا غرقا چرته ورکه ولې مولا دا کې بیل شي تا سټول ته پته دا چې زه ترغه پورې د خط نه کوم تر څو پورې چې زما تسلی نه شي ما کم ټکی له زور کو تسلی لا هم دک خبره ده نو دا نام دا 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 بیا بلکې بیا پکې بل کردار راغو جی هغه دا کردار و چې زه وکیل صاحب تاسو سره یو خبره کوم ګورو وکیل صاحب تا تر زما ډیر زیاته مینه ده کنه زه تا په خدای باندې دو بار کې کنه چې ما ته څنګه فرمان وویلې په دوبۍ کې چې وکیل ټلیفون راغلی و تا سره به خبرې کوي مل بالکل یې راته وکړي پولیس داسې بده خبره خو نه ده او په ایمان د تمداري اوسم فرمان تر دوبۍ کې دوبۍ کې او دا تاسو چې کوم سترګي جوړاوي دا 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 کول دا وزن بدل دا سمره آسان وي سمره ګران وي یاره جی دا خو خیر ګران کار خو دی ګوره دا اکټینچ دی نو اکټران خو ټول دی ځکه چې دنیا خو یو سټیج دی ته وګوره دی دنیا کې ته داسې مالې باروزا او لک بس لک سوچ سره وګورو نه یو به یو رنگ رواني بل به بل رنگ رواني یو به یو رنگ خبره کوي بل به بل رنگ خبره کوي یو بچ سرګری سره بل سټایل سره به غری بل بچ سرګری به بل سټایل سره ګری یو چې سندره وي په بل سټایل وي بل چې سندره وي په بل سټایل وي څوک چې ګاډي ته ناسي په خپل سټایل کې رواني څوک چې مطلب دې پر یړه کې ناسي په خپل سټایل کې رواني دنیا چې د ملې دنیا ټوله اکټران دي خو بیا چې پرفیکټ اکټر ته راځي خبره کنه به دي دې ته راځي دا کم دی کې جاته زه ناسم نو دلته به پته لګي چې دا اکټر دی کنه دی اکټر خو زه به یو خبرو کوم چې خداداد صلاحیت چې کومه دا بلشه دا چې الله د طرف نه څه دی نه کنه نو دا بلشه دی او دا چې ملګری یو سړی ملوي چې دغه اکټر جوړې د غواړم اوس د کومه نو هغه لګونتي د کوم چې د الله دین دی او کوم چې جوړې د غواړي دې کې ډیر فرق ډیر فرق خدای طرف چې کوم
دې دې کې پښتنه دا لرم تاسو نه چې تاسو کوم ټوکی کوي کوم خامیډي کوي دا د وړو کوالی نه په طبیعت کې دا کنه دا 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 ایډیا دا فکر ګوره جی زه تاسو ته خبره کوم زه چې پیدا شوم کنه پړینګ په جلا شو نو چې پړینګ په جلا شوم کنه دک کزي کې د ما مور او پلار هم دا چې ولا ظالم بشي بس اکټر پیدا شو ها دا تا ته خبره کوم دا د بچپن په بچم ته کې مو جلا نه چې دا اکټر دی بالکل دا اکټر دا جلا څه بل لنګې دا کنه ازما جلا هم څه ګډی ډیزاین هوا هغه ولا د دې الک څه چلشتا نو ګوره زه منلو دې پیدا شي بس او دا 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 قدرتی پوری اوس زمانہ خلو پٹے پٹوم حالو دې مو سم ایرو را روان دا خبرې نه کوم ها ها اوس به تاسو یو خبرو کوم چې خبره دار شپه به تیو باسي نو سو پاتې شو 32 سال زه اور د 32 سال یعنی د 2 شتو کال وین ډیر غو به تیو باسي په خو دی باندې د 2 شتو کال او که شپه به تیو باسي اسماعیل شاید سه دې کې په غوړم د 2 شتو کال خو یو دې کې زه غوړم چې تاسو غستر کې چې یو بل لړ شي بل لاندې جوړ شي په هغه سټایل کې موږ سره خبرو ګوره ما خو تا ته ویل کنه ګوره د خدای خاطر او کوس مې د تماد و خراب شو وکیل خانه کنه نو هغه خو ما په دې بل جوړ کړی هغه خو ما چې تبم تو به و باسي او دا کم خلل چې د سره دې بم په تو بو سري بس ما مې کې چې تا هم باغ یا منو کا با نو نه پويګم ډیر ښه په دې خپل کردارونو کې کم کردار زیات خو کیږي کم چې تاسو کړی دي تر اوسه پورې ګوره جی کردارونه خو ټول زما ځکه خوښ دي چې ما کړی دي کنه ما خو ته ویل زما دومره مې کړی بل لار چې ما نه یېرم دي ګوره اوس زما دا کم چې د بابا رول ما کړی جھوٹ کی عادت نہیں مجھے لکه پښتو کې دا مونږ کړی نو پښتو کې نوم میم زرما او که تاسو نه دال ډیر پاپولر پروګرام هغه کې زما یو ډیلا کوم پښتو کې نه اردو کې به ته هم چې هغه لکه خبره د اردو راغی چې جھوٹ کی عادت نہیں مجھے چې د هسپتال کې هسپتال کې او بیماری او دغه وته مطلب دی هغه کمپیوټر راشي کنه ورته ستن ورته وي خو دې ته اکثر هغه جنیس ستن وي نو دې چا کمپیوټر څنګه راشي کنه نو کمپیوټر لدی کوي ها خواش ها او در هو یا او مجھے ٹھیک وہ لکی انجیکشن لگائے گی اس کا ہاتھ مجھ پہ صاف آ گیا ہے او پختو کے بندہ تھے ما تب ٹھیک اگر جنیس تن ہوئی دا ہی لاس پر ما صاف آ گئے خبر جی بلکہ خان دادا خوشحال شکر دے دا اللہ کرم دے آواز دومره مینه لری کا سم میرے پخ دے ماته ماته دغه نشه علم زه مجاهد عمل ته دی بالکل او وکیل خان تا ته به دا پته زما خیر ته موجود وي چې هغه دا خبرو کا الانګه دا غلطی مله لکه فلا لغه سټم نه دی خدا غ دغه ته وګوره جذبي ته وګوره چې بابو ز په خپل ټیکټ راغې امریکا ته بس زما او ستا وي ختم ګور دا ستا په مخ کې وي یاد دي دا دا خو به دا په اواز کې تاسو وي خو دا غړې هم ته در کړی دا څنګه الحمدلله تجھے شمع شمع شیوز پتنگ پتنگ شمع تجھے شمع شمع شیوز پتنگ پتنگ شمع داس یو اشپا داس یو اشپا دس وزے دود پر غوالم دا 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 سی اوشپا دسوزی دود پر غوالم دا د ارمان گل ڈیرا مننا ڈیرا مننا